جانان پسترگو کی هر وقت دمر خمار ساتی جانان پسترگو کی هر وقت دمر خمار ساتی چې می د خوګ زړه پر هرونه په بیدار ساتی دغه تنکی تنکی اوګی چرته پری نه وزي دا چې په هر وخت د تور زلف بار ساتی څوک چې په خپل سر روزگار نه لري کار نه لري هغه به خامخا د بل په کار کې کار ساتی ساجی بغوندی خبره ده د سوچ ملګرو ساجی بغوندی خبره ده د سوچ ملګرو چې کور زمونږ دی او کار پکې اغیار ساتی هغې ناترسې تلادا هم پته نشته دی چې عبید له هغه سې زما د راتلو لار ساتی. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زیم ستاسو ملګری شعب بخاری. پروگرام ګورئ تاسو ادبی غورزنګ. په ادبی غورزنګ کې یو ځل بیا ستاسو سره نیخ په نیغه یم، تاسو ته مخاطب یم. جګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو ته پته ده، ادبی غورزنګ وخت په وخت د خپلو شاعرانو، ملګرو، ادیبانو، استادانو سره کینی او ستاسو دپاره ته د خوند رنګ پروګرامونه ریکارډ کوي او بیا تاسو ته وړاندې کوي په دغه غرض چې تاسو خوندونه واخلئ. نو نن هم د یو ډېر محترم شخصیت چې زما استاد محترم هم دی، دا یوسفزی ادبی دوستان یاد صدر دی، نو راځئ ملګرو چې د دغه شخصیت سره ستاسو ملاقات وکړم. جګرانو کتونکو، کوم شخصیت باره کې چې ما مخکې ذکر وکړو هغوی را سره ناست دی، تاسو ته په سکرین باندې ښکاري. ښاغلی حبیب عابد صاحب را سره ناست دی، کوم چې زما روحاني استاد. راځي چې د هغو ژوند وپوښتو او په خپل پروګرام ادبی غورزنګ کې ورته هرکلی وکړو. سر، تاسو ته ډېر زیات هرکلی وایي. ډېره مننه بخاري صاحب. د ټولو نه مخکې خو زه ستاسو د ادبی غورزنګ د ټول ټیم، مطلب ستاسو د ثاقب سحر صاحب، ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو یوازې ما زه ځان نه یادوم چې څومره ستر شخصیات دي او هغه خلک تاسو چې کوم دی د کیمرې په سترګه باندې ټول نړۍ کې ټولو پښتنو ته، مینوالو ته، ادیبانو، شاعرانو ته مخامخ کړل. نو دغه کاوش ستاسو دغه خدمت ته زه چې کوم دی ډیر زیات درناوی لرم او تاسو له ډیر زیات شباسه در کوم. ستاسو ډیره ډیره مننه کوم. سر جی، ډیره زیاته مننه ادبی غورزنګ تاسو وخت ورکوم له مخترکو. غواړم چې زمونږ د مینانو سره تاسو خپل لنډه پیژنګلی وکړي، نو تاسو مهرباني وکړئ. بخاری صاحب، زما خو دا پیژنګلی ده چې زه زما نوم محمد حبیب عابد دی. د پیشې په لحاظ باندې ډرایینګ ماسټر یم، سینیئر ډرایینګ ماسټر یم. د یوسفزی ادبی دوستان کم چې زمونږ ټولو په شریکه باندې دغه تنظیم دی، د هغې هغه مشری راته تاسو حواله کړې ده. نو د هغې صدر یم. د بټانو مین کوز دیر ادینزی اوسیدونکی یم او په ملګرو او د ملګرو او د ملګرو ناسته او د حجرې ناسته دا زما یو شوق دی. ډیر زیات خوشحالیږم چې څوک خواله راځي، زه د چا خواله ځم. نو دغه زما شاټ پیژنګلو ده چې د دې کلی مینه بټانو اوسیدونکی یم او حبیب عابد یم. سر جی، د ادبی غورزنګ د مینانو د پاره به ستاسو نه کلام اورو. بخاری صاحب، ټیک ته بس یو نظم به ویمه او د نظم نه پس په ورته یو غزل هم ویمه چې ملګری ته خوند بالي که د خوند اغستو یو خوند به ته والی غنی اسه خو به ووري. زما د دې نظم عنوان چې کم دی نو هغه دی چې دا وخت به هم تیر شي. په خوانه نظم دی، زما د ځواني نظم دی. نو دا درته ډالۍ کوم ټولو پښتنو ته، ټولو مینوالو ته، د وطن نه بهر او دننه چې څومره دي، څوک په کارونو کې بوخت دي، که دا آواز څوک هم اوریده د هغوی دپاره ډالۍ چې دا مجبورۍ، دا بې وسۍ، دا د دوران ظلمونه، دا مجبورۍ، دا بې وسۍ، دا د دوران ظلمونه، دا وخت به هم تیر شي، دا شوګیرې، دا انتظار، دا په ازغو خوبونه، دا وخت به هم تیر شي. دا چې سپرلی کې لاس وخپې دواړه تړلي ناست یو، دا چې اریان اریان چاپیر ګورو غلی ناست یو، دا چې رنگین مازیګری کې د ګودر په غاړه یو بل ته هیڅ ویلې نشو خوله ګنډلی ناست یو، دا د هر چا لاس کې ګلونه مونږ خالی لاسونه، دا وخت به هم تیر شي. دا د هر چا په خوله خندا او زمونږ وچې شونډې، دا اسویلو سیزلې تراړې تراړې وتې شونډې، دا د هجران لمبو وهلې زمونږ زیړې ګونې، دا د هر چا خندنې شونډې زمونږ تتې شونډې، دا د رواج لومه کې ګیر زمونږ سوچه خیالونه، دا وخت به هم تیر شي. دا په قدم قدم ازغی په دیدنونو بندیز،
پچم گاون کے پابندے پگدرون بندیس دا ہر گٹ پیر سنگر سنگر ہر کس کے سوکئی پراش درش پابندی پدیوالون بندیس دا دا عابد پہنچ گوگل کے ناقرار آہنا دا وق بہم تیرشی دا مجبورے دا بے وسے دا دا دوران ظلمنا دا وق بہم تیرشی دا شو گرے دا انتظار دا پازغو خوبنا دا وق بہم تیرشی ډیر مننه ما د مینې تقدس هر رنگ کھڑے خو یو سر می دا چا خپول نه دی وړے کته وای چې سړی شم نو خاکسار شاه ځان دې خاور و ترتاو کله ک زړی په خندا زما ملګرو مه تیروځئ د یار مینې یم تاو کھڑے لکه پړے رقیبان به د راتلو جرت و نه کی رقیبان به د راتلو جرت و نه کی ضابط کو ورته پروت یم لار کې مړے جگرانو کتن کو خاغل حبیب عابد صاحب کم چې د یاد یوسف زید ابی دوستان یاد صدر هم دے دا غوی نظم تاسو واورید خودو یوازې په نظم کې نه په نظم کې هم ډېر ښه ملکل لري ډېر ښه کلام لیکي نو زه غواړم چې د ادبي غورځنګ د مینان د پاره تی غزل هم واورو راځئ چې د غزل ته په شریک باندې واورو بخاری صاحب ډېره مننه نظم تاسو واورید او اوس زه کوشش کوم چې زه خپل میان ته تاسو ته کوم د خپل یو غزل هم وړاندې کوم او دا غزل دی چې د غزل سو شیرونه دي چې تا چې زما سره آشنا سومره وادي کړی دي تا چې زما سره آشنا سومره وادي کړی دي په ما د تش لکه مرغۍ په ډکو شپې کړی دي او د محبت په وجه ټول کلی کې خوله خوله شوما د محبت په وجه ټول کلی کې خوله خوله شوما د چا چې خولې نه وي هغو خلکو هم خولې کړی دي او مونږ خو رڼی کې هم حیا ساتو جامې اغوندو مونږ خو رڼی کې هم حیا ساتو جامې اغوندو پښتنې خورې وایه دا تا د چا پېښې کړي دي مونږ خو رڼی کې هم جامې مونږ خو رڼی کې هم حیا ساتو جامې اغوندو پښتنې خورې وایه تا د چا پېښې کړي دي او دا شعر دی چې د هندوکش د غره په شان پنمرخاته ولاړ یم د هندوکش د غره په شان پنمرخاته ولاړ یم د قام واقدار نه یم چې بل ته مې سجدې کړي دي او په کائنات کې یو نوې اضافه شوې ده په کائنات کې یو نوې اضافه شوې ده یوې جینۍ په زوړ کمیس نن ستارې کړي دي او شعر دی چې په کائنات کې پکائنات کې یو نوې اضافه شوې ده یوې جینۍ په زوړ کمیس نن ستارې کړي دي او نوره د امن او بدلون نامه ته څه ته وایې نوره د امن او بدلون نامه ته څه ته وایې څومره پخې هر یو سکول باندې مورچې کړي دي او هغې ته پته ده چې سره ګلان مې ډېر خوښېږي هغې ته پته ده چې سره ګلان مې ډېر خوښېږي ځکه هغې زما د پاره سرې جامې کړي دي او شعر دی چې ما د رقیب مقیب پروا هړو ساتلی نه ما د رقیب مقیب پروا هړو ساتلی نه دا زه نیغ ورغلی یم یار چې اشارې کړي دي ما د رقیب مقیب پروا هړو ساتلی نه دا زه نیغ ورغلی یم یار چې اشارې کړي دي او ټوپک زما په اوږه کې دي او ماشه راکاږي ټوپک زما په اوږه کې دي او ماشه راکاږي دا تجربې مدام په مونږ زمانه کړي دي خدای گوا دے خدای گوا دے کہ بسترگ میں ورغلی وی نن خدای گوا دے کہ بسترگ میں ورغلی بوی دمر نا تر سمستا عشق شو گری کڑی دی او شیر دے چے داخلا خدا چسا اخلو پیوت بو پوی گو داخلا خدا چسا اخلو پیوت بو پوی گو گنی وختن خپل وسی پمون خی کڑی دی او بخاری سے بخری شیر دے چے زورور زورور اس رانه تروڑی هغه قاعده عابدا زورور اس رانه تروڑی هغه قاعده عابدا کم قاعدو کی چې قصه را ته بیبی کړی دی ډیر مننه ډیر زیاته مننه سر په دومره خولي کلام باندې چې په موږ پر زو کو دا یو جهان مننه سر په د پروګرام په اخر کې غواړم چې د ادبي غورځنګ مینانو ته تاسو وړو کې غونډه پیغام ور مننه بخاری صاحب پیغام زما دا پیغام دی چې امن پکار دی د امن ډیر سخت ضرورت دی خو زمونږ چې کومه دا طبقه ده یعنی لیکواله طبقه ده هغوی ته زما دا سوال دی هغوی ته زما دا ریکوست دی چې یو بل اوزغمئ مینه مینه شئ یو شئ
یو لاس شئی یو موٹے شئی او یو بل ازغمئی چې څوک په کم ځای باندې د کم قدر مناسب دی هغه عمره قدر ور یو بل ورکی او مینا او امن دا د ژوند مقصد دی دا دنیا هم د مینې د طرف خدای پاک د مینې له مخه پیدا کړی دا رحمان بابا وایي چې دا دنیا د خدای له عشق پیدا کړی دا دنیا د خدای له عشق پیدا کړی له همو مخلوقات پلار دی دا ګرانو کتن کو دا خغله حبیب عابد صاحب او زمو استاد محترم تاسوارو دو یقینا د کلامونو نو تاسو ډیر ځت خوندونه غسی د خبرونو ممز د کړک کوي ان شاء الله مل ګرو په بل پروگرام کې وته بل شاعر دی استاد سرکینو استاد ته پاره به د خوندنګ پروگرام ریکارډ کو تر دې د مډیر زیاته مننه خپل ملګری شاب بخاری له سره د خپل ملګری ثاقب سار صاحب ورته اجازه چرته چمې خاط آباد او بریالي اوسئ دلو الله پامان